أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 69. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم. ده حضرت هود علیہ السلام واقعہ پدی رکوع کی اللہ جل شانہ ذکر فرمائے. ده حضرت نوح علیہ السلام ده قوم ده ہلاکت نباد اللہ تبارک و تعالی قوم هود تا ډیر لوی قوت او طاقت شان و شوکت ورکړو. خو دوی دغه نعمتونو ناشکری او ناقدری وکړه. د الله تبارک و تعالی په ذات کې دغه په صفاتو کې نور معبودان شریک وګرځو او امغه معبودان باطلا چې کوم د نوح علیہ السلام قوم دا غوی په عبادت کې مشغول وو. ود، یعوث، یعوق، نصر دغه بوتان د دوی نه مخکې د خپل زمانه د اولیاء کرامو د نیکانو تصویرانو هغه بوتان جوړ کړو. دوی هم د هغوی عبادت کول شروع کړو. حضرت هود علیہ السلام د دې د قوم نه خپل یو فرد د الله تبارک و تعالی په حکم دوی ته د توحید دعوت ورکو چې تاسو یریږئ نه. په دې وخت کې د قوم سرداران هغوی را پاسېدل. حضرت هود علیہ السلام ته وایي چې موږ ته بېعقله ښکاري او موږ ته نعوذ بالله دروغجن ښکاري. حضرت هود علیہ السلام خپل وضاحت ورکو چې زما قومه نه زه بېعقله یم بلکې زه د الله جل شانه د رب العالمین د طرف نه پیغمبر را لېږلی شوی یم او د خپل د رب پیغامات تاسو ته در رسوم او زه تاسو دپاره خیرخواه او امانتدار یم. د دغه واقعې دویمه حصه الله جل شانه په دې آیتونو مبارکو کې ذکر کوي. هود علیہ السلام ورته وایي چې او عجبتم آیا تعجب کوئ تاسو ان جاءکم چې راغی تاسو ته ذکر من ربکم ذکر د طرفه د رب ستاسو نه لینذرکم دې دپاره چې ویروي تاسو لره واذکروا او یاد کړئ اذ جعلکم هر کله چې هغه جوړ کړئ تاسو خلفاء جانشینان من بعد قوم نوح پس د قوم د نوح نه وزادکم او زیات ورکړو تاسو ته فی الخلق په جسامت بسطة لوی فذکروا پس یاد کړئ آلاء الله نعمتونه د الله لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ. قالو دوی وی اجئتنا آیت راغلی مونږ ته لنعبد الله چې مونږ عبادت وکړو د الله وحده چې یوازې دی ونذر او پرېږدو مونږه ما کان یعبدو د هغه کم چې عبادت کولو مونږه آباؤنا زمونږ پلار نیکه فأتنا پس راوړه ته مونږ ته بما تعدنا هغه عذاب چې د کم ته مونږ سره وعده کوي ان كنت من الصادقین کچری ته رښتیا ویونکو نه.
حضرت هود علیه السلام ورته وی چې او عجبتم تاسو تعجب کوئ په خبره باندې چراغ تاسو ته تاسو د رب د طرف نه یو نصیحت یو ذکر او هغه هم د داسې طریقې سره تاسو د الله پیغام راغی چې تاسو خپل د برادرۍ د خپل قوم یو کس را پاسېدو او تاسو په جبه کې او تاسو په معاشره کې تاسو په منځ کې اوسیدونکي یو کس دی یو فرشته نه دی یو جن نه دی چې تاسو دا بانه جوړه کړئ چې یاره د جنس جدا دی زموږ جنس جدا دی او مونږ یې وینو نه یا مونږ یې اورو نه یا وغیره هیڅ بهانه تاسو نشئ جوړولی او نه داسې ویلی شي چې یاره دا کم کس چې مونږ ته پیغام راوړی دی دا خو فرشته دی خپله خو نه کوي یا چې دی خو جن دی ته ته آسان دی دا کار کول نه بلکې ستاسو د معاشرې یو فرد دی ستاسو په شانتي ژوند کوي ستاسو په شانتي خوراک اسکاک کوي ستاسو په شانتي ښځه بچي لري ستاسو په شانتي کار روزګار کوي ستاسو په شانتي کسب معاش کوي ستاسو په شانتي بشري تقاضي او ضرورت لري خو د هغې باوجود د شرک نه ځان بچ کوي د کفر نه ځان بچ کوي د نفاق نه ځان بچ کوي دغسې د محرماتو نه ځان بچ کوي د الله یو برګزیده پیغمبر دی شخصیت دی لہذا د خبره ومنئ تاسو لینذرکم دې دپاره چې ویروي تاسو لره واذکروا یاد کړئ اذ جعلکم هر کله چې هغه جوړ کړي تاسو خلفاء جانشینان من بعد قوم نوح پس د قوم د نوح نه خلفاء خلیفه د حضرت نوح علیه السلام د قوم نه بعد دغه خلق د هغوی خلیفګان جوړ شو او وزادکم او زیات درکړو تاسو ته الله تبارک وتعالی په دوی باندې د قوم نوح نه زیات نعمتونه په دوی باندې کړو او جسمانی قد و قامت دوی ته بے حساب ورکړو او دومره لوی حد پورې قوت او طاقت ورکړو مفسرین کرام فرمایي چې د دوی هغه تعمیرات او د دوی هغه غرونه تراشل او د غرونو ګټي اوچتول ثابت یو ګټي اوچتول او د هغې نه ځان ته محلات جوړول او فرمایي چې په دې جدید دور کې هم لوی کرین هغسې څیزونه نشي اوچتولی هغسې بلاکونه هغه چې کم دوی په لاسونو باندې اوچتول ځان ته د هغې نه محلات جوړول او بیا د مکې مکرمې نه تر ملک شامه پورې په دې منځ کې د دوی دا علاقه راځي الله تبارک وتعالی قرآن مجید کې بار بار ذکر کوي چې تاسو د دوی په کندراتو باندې تیریږئ د دوی هغه محلاتو باندې تیریږئ چې نن شاړ او وران جاړ پراته دي نو په دغه ځای باندې چې تیریږي نو ډېر نبي علیه السلام مبارک فرمایي په تیزۍ سره تیر شي ځکه د ځمکه داسې دي په دې باندې الله عذاب راغلی دی هغه وران او شاړ پراته دي د دوی هغه محلات او دومره جسمانی قوت او طاقت الله تبارک وتعالی هغوی ته ورکړی چې هغوی د الله جل شانه په مقابله کې راغلل وایي من اشد منا قوه موږ نه زیات طاقت والا څوک کیدی شي نو الله تبارک وتعالی دوی ته وفرمایل چې اولم يروا ان الله الذي خلقهم هو اشد منهم قوه دوی د الله جل شانه ذات لره نه ګوري چې دوی لره پیدا کړی دی هغه د دوی نه هم زیات طاقت والا دی نو بار بار الله تبارک وتعالی دوی ته دعوت فکر ورکوي فذكروا آلاء الله یاد کوي تاسو نعمتونه د الله لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ نو معلومه شوه چې کله انسان د الله جل شانه د نعمتونو یاد دهاني کوي او نعمتونه د الله ورته یاد وي نو دی کامیاب شي او چې کله انسان نه د الله تبارک وتعالی نعمتونه هیر شي نو انسان په غرور کې په کبر کې په لوی کې په تکبر کې او په ډیرو بیمارو کې مبتلا شي او چې کله د الله تبارک وتعالی د نعمتونو یاد دهاني ورته وي هر وخت ورته یاد نو دی بیا چرې هم په ګناه کې نه مبتلا کېږي په کبر کې په لوی کې په تکبر کې نه مبتلا کېږي دی وجه نه یو الله والا کس فرمای چې د الله جل شانه د نعمتونو یاد دهاني او د شکر دا دومره لوی نعمت دی کچری یو مسلمان لا اجازت ورکړي الله تبارک وتعالی چې په دې مقدس مکه باندې کم نعمت چې ته غواړې کم څه چې ته غواړې یو دعا به دې قبلیږي هغه وغواړه نو پکار دی چې یو مسلمان دا دعا وغواړي چې یا الله مال د شکر توفیق را نصیب کړي که صرف د یوې دعا مهلت ورکړی شي چې یو دعا د غواړه هغه به ستا قبلیږي چې څه غواړي
نو پکار ده چې یو مؤمن مسلمان ځان لپاره دا دعا وغواړي چې یا الله ماته د شکر توفیق راکړي. نو چې کله دته د شکر توفیق ملو شو نو دته هغه ټول نعمتونه حاصل شو کوم نعمتونه دي طالب دي. ځکه وقلیل من عبادی الشکور، ډیر کم خلق د الله جل شانه شکر گزار وي. او بار بار قرآن کریم کې الله تبارک وتعالی فرمایي چې لعلکم تشکرون، دې لپاره چې تاسو شکر گزار بندگان جوړ شئ. او فرمایي چې وان تشکروا يرضه لكم، او فرمایي چې واذ تأذن ربكم لئن شکرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. تاسو ما یاد کړئ، زما نعمتونه یاد کړئ، زه به تاسو یاد ساتم. او واشکروا لي ولا تکفرون، زما شکر ادا کړئ، زما ناشکری مکوئ، کفران نعمت مکوئ. ناشکری په مقابله کې د کفر لفظ استعمال شوی دی، ناشکری په مقابله کې د شرک لفظ استعمال شوی دی. نو لہذا الله تبارک وتعالی بار بار یاد دهانی کوي فذكروا آلاء الله، یاد کوي نعمتونه د الله. دا د الله تبارک وتعالی نعمتونه دي. انسان لره الله رب العالمین چې کله د خپل په حضور کې د خپل وړاندې د سجدي توفیق ورکړي، دا یو سجده دا د الله رب العالمین کرهو ربهو نعمتونه یو لوی نعمت دی. دا د سجدي توفیق الله تبارک وتعالی چانه ناراض شي، اوبو خوراک اسکاک رزق په نه بندي، بلکې د عبادت توفیق الله تبارک وتعالی تی واخ. الله جل شانه چا باندې چې ډوډۍ رزق نه بندي، دا الله جل شانه د ناراضګۍ علاماتونه علامت داوي، لوی علامت داوي چې الله تبارک وتعالی د خپل عبادت توفیق بندنه واخ. نو لہذا فذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون، یاد کړئ تاسو نعمتونه د الله چې تاسو کامیاب شئ. معلومه شو چې کوم انسان په ناستا په ولاړه په ملاستا په روانه په هر حالت کې د الله تبارک وتعالی شکر ادا کوي، دغه د نعمتونو تذکری کوي. ځکه چې د هر انسان کاغه هر څومره غریب نه غریب وي او مالدار نه مالدار وي، چې دی په خپل ژوند باندې غور او فکر وکړي د الله رب العالمین نعمتونه په د باندې د حیثیت نه ډیر زیات وي، د الله جل شانه نعمتونه د عبادتونو ډیر زیات وي په هر حالت کې. نو لہذا زمان نعمتونه یاد کړئ تاسو لعلکم تفلحون، چې تاسو کامیاب شئ. صدق الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.